محترم ارباب علم و دانش، علماء کرام، طلباء عظام، دیگر رفقاء کار، نن 29 سفر المظفر سن 1443 ہجری دا منگاو تاسو بفضل اللہ تبارک و تعالی و بتوفیقہ دلتا بری تھاکوٹ کی یو عظیم اجتماع کی چې یو عظیم او لوی مقصد او غرض د پاره منعقد دا شریک یو په دې وطن کې یو تحریک پورته شوی بیا دنیا پیژندلې او د جماعت اشاعت توحید و سنت په نوم باندې ډېرې زمانې پورې خلکو ته دا ټکې دا نوم اوپرا عجیبه ناشنا لګېده. س دنیا دارو اور س دنیا پرستو د دې نوم نه یو بو بلا جوړه کړې وه. الله کریم احسان عظیم وکړ اور د اشاعت پیغام چې اصل کې پیغام د الله رب العالمین دی اور مشن د انبیاء کرامو دی. آغا پیغام فطرت، پیغام توحید و سنت، پیغام حق، پیغام باری تعالی نن دومره عام شو چې څوک به ناشنا نه پاتې شوی. هر سړی د دې نه واقف دی چې دنیا کې دا تحریکونه د څه مقصدونو دپاره پورته کیږي اور د دې تحریک څه غرض دی. دا خو د دې د نوم نه واضحه ده چې د الله د وحدانیت اور د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د حق رسالت د اشاعت د پاره دا تحریک پورته شوی او روان دی په خپل میشن او لارا په خپل پروګرام او کاز د اغیارو د سازشونو د ناکامولو سره سره خپل هدف د ترلاسه کولو د پاره دی هلې ځلې کوي. حالات بدلیږي، د خلکو خیالات بدلیږي، سوچونه فکرونه معاشره بدلیږي، خود دې جماعت درویشانو خپل مشن اور کاز نه دی بدل کړي. مشن رسالت د توحید او سنت اشاعت بغیر د څه اغراضی دنیاویو نه یعنی محض دنیاویه للہیت په جذبات اخلاص په دولت دا چغي په غرونو او په سمو په خاریو په کلو په باندو کې والی کیږي. د قران کریم درسونه دي، مدارس دینیه دي، اجتماعات دي، داسې د دین د خدمت نور شعبجات دي. الحمدلله هغه ټول فعال دي د دې جماعت د نظم لاندې. دغه سلسله یو کړای دا اجتماع د تھاکوٹ د دې غیورو مسلمانانو دا جمع غفیر د علماء کرامو دا نورانی چهره زد خپل بیان نمخ کی د دې اجتماع تمام منتظمین و معاونین ته مبارکباد ورکوم اور د زړه نه دعا کوم اللهم زد فزد، اللهم زد فزد. یا الله دا طائفه منصوره دا استاد پیغام خورون کی استاد دین قرآن نوکران الله دی لبره ورکا، دی له د حق د خورولو خلقو له دین طرف ته درابللو د الله د قرآن د قدر د کولو توفیق نصیب کا. ډیر د مبارکباد او د خوشخبری وړ او لایق خلک یې جاهدوا فی الله حق جهاده هو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراهیم. مبارک شاه وی مبارک شاه. منتظمینو د طرفنا مشرانو د طرفنا ماته حکم دادی چې د معاشري د اصلاح په پهلو باندې لږ روشنايي واچولی شي. داغې دپاره زما دا تمهیدي خبرې سرنامه دي شي چې د دې جماعت کار یې دا دی، میشن یې دا دی، هدف یې دا دی چې د معاشري اصلاح وشي په هر لحاظ، په هره توګه د عقایدو اصلاح، د اعمالو اصلاح، د معاملاتو معمولاتو اصلاح، د اخلاقو اصلاح چې د هغې دپاره قرآن کریم یو کامل مکمل ضابطه دا قانون دی چې د دې اصلاح په ذریعه یو اصلاح والا معاشره موږ ته ملاو شي.
الله مهربان ډېرې مهربانۍ دي په موږ باندې، ډېر انعامات دي. ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها. ما د دې آیت تلاوت کا او سوچ می کاو چې دا نعمت وای ستا سمجھ کې راځي خبره. نعمت ستوي، نعمت کله نعمت کیږي اور نعمت سله نعمت کیږي. دا آسان ټکی دي، هر ذی فهم دانا پویا عقلمن سړی دا سوچ بکی نعمت ستوي. د دنیا والو خیال دای نعمت مال او دولت ته وي، حال دار چې هغه الله قارون لور کړو داغه د پاره د الله د عذاب سبب ګرځیدل. نعمت نو نقمت د قارون د پاره مال. بی اولاد نعمت دی چې بچے پیدا شي ډزی کیږي، خوشحالي مناویږي، یو بل نذیری ورکړی کیږي. اولاد نعمت دی. مالی دلی دی ډیر والدین په سرو سترګو د بچو د لاس جاږي، دا نعمت دی. قرآن سو انما اموالکم و اولادکم فتنه. ستاسو مالونه ستاسو بچی دا فتنه، دا فتنه یا بتا معصیت کې مبتلا کوي یا بدی مصیبت کې مبتلا کوي. فتنه خو همدغه نو، یا معصیت یا مصیبت. ہاں اقتدار نعمت دے. نمرود فرعون د اقتدار په چوکه ناس دی، نعمت نو. صحت ځواني روغ بدن دا نعمت دی. د زیر ځوانانو ځواني د الله په نافرمانۍ کې تیریږي، دا نعمت نه دی، نقمت دی، عذاب دی، زحمت دی، د الله قهر او غضب دی. بھئی نعمت څه ته وایي چې معنا دارت الله انشراح صدر وکړو. ما قرآن نه تپوس وکړو اے قرآن کریم نعمت څه ته وایي. قرآن زما د زړه په غوږ کې آواز وکړو. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. وے د نعمت مبارک استفسار کون کیا وورا سرد دینا چی آغا منظر ناما زانتا مخی تکا چی کلا میدان عرفات نهم تاریخ دا عرفی روز دا جمعی ماسپخین نباد زوال نباد وقت دے. امام الانبیاء پسپینو خباندی تشریف فرما دے اور دی الہ العالمین دا طرف نا یوداسی زیر یوداسی دا بشارت و دا دلاسی خبر رازی. الیوم اکملت لکم دینکم. اے محبوب دا کم دین ابتدا چی ما دا آدم نکڑی وا چلتے چلتے دا ترقی منازل دا عروج سفر آگی تے کاؤ یو پسی بل بل پسی بل بل پسی بل پیغمبر با دنیا تراتا اور دا اللہ پیغام دا اللہ بندگانو تبے امانتن دیانتن مشقت سرا جد و جہد سرا رساو. سولا دا حلال و حرام و قانون معلوم شو، واضح شو، سرگن شو. شیخ صاحب دا حلال و حرام و مسئلہ بیانو لا معاملات و خبر کولا. اور دا آیتم دا سورہ مائدی پہ ابتدا کی دے اور سورہ مائدہ کم دا حل حرمت مسئلہ دا نن رضی چی تاسو حلال حلالو منل حرام و حرام گنل پا حلال و اکتفاو کئے دا حرام و احتراز و اجتنابو کئے. تاسو تا دا اللہ قانون واضح شو بس دا رز دا سات دا وقت الیوم اکملت لکم دینکم. نن بس نن پتاسو باندی ما خپل دین مکمل کا پورا کا ترسر کا. اس دی کامل دین کامل تابداری دا سبب وی د اتمام د نعمت د باری تعالی. واتممت علیکم نعمتی دین می پورا کو نو زما د پورا دین پورا پورا تابعداری دا ستاسو ذمہ داری دا. کله چې تاسو د دې پورا دین پورا پورا تابعدار شوئے بیا به تاسو نعمتونه د الله تام شي. ہر شے ب نعمت شی، ہر حال ب نعمت شی، ہر ساعت ب نعمت شی، ہر چاد پارا پا ہر ځای کی ب نعمت شی. مال ب نعمت شی چی کلا دا پورا دین پورا تابداری وی. اتممت علیکم نعمتی اولاد ب نعمت شی کلا چی دا پورا دین پورا پورا تابدار شے. ہاں جی اقتدار ب نعمت وی، صحت و زوانی ب نعمت وی. عبد الرحمن ابن عوف اللہ دیر مال ورکڑے ہو نعمت دا اللہ و زکا چی ہدایتو ہوئی گئے. نعمت سنگا شو اصل شے ہدایت دے. ہدایت دا پورا دین پورا تابداری دا اصل شے سدے
چې هدایت وی نو دولت به نعمت وی. عثمان ابن عفان لا الله ورکړی دی. هدایت وی اقتدار او حکومت به نعمت وی. ابو بکر خلیفۃ الرسول دی. عمر ابن الخطاب امیر المؤمنین دی. چې هدایت وی بیا اولادم نعمت، بیا ځواني صحتم نعمت. وګوره دا خو ښې خبرې وي چې هدایت وی د پورا دین پورا تابعداري وي. نو ګرمي ګرمي شګې نور د عربو په سینه باندې غټي ګټې د بلال د پاره نعمت دی، ځکه پې خوشحاله دی. په سینه سوره حرام ابن ملعان چغي وی زما د سینینا دا فواره وهون کی زما دا ویني د وینو دا دارې په ما د الله مهرباني دا فستو ورب الکعبه دا زما د الله نعمت دی. بھئی صحت خو صحت دے، بیماریم نعمت دے، کلا چه ہدایت دے. ولی حدیث کی راضی تاسو تبی تکنزل مکوئے پدی گناہونا رجیگی. جوان خو جوان دے، مرگم نعمت دے، تحفت المؤمن دے. مڑخ مڑخ دے، لگم دا اللہ نعمت دے. خندق کے نبی علیہ السلام نصحاب کرام چاپی ردی خوگی دی، خیٹو پوری کانی تڑلی دی. وی ہر شے نعمت دے، کلا چی ہدایت دے. ہی شے نعمت نہ دے کلا چی ہدایت نوی. کلا چی ہدایت نوی نو ہی شے با نعمت نوی. اور داو گورا آغا دا دنیا خطرناک اور بل شوے دے. لمبی اوچتی شوی دی خلیل دا اللہ لا الہ الا اللہ دا بیان پا جرم کی دا غور تا غرزولی شوے دے. پا بلوس کروٹو پا دنگو لمبو دا اور کی ناس دے. خدا اللہ نعمت دے. دا اور او دا بلیس کروٹی دا اللہ نعمت دے. جنت نا میویرا روانی دی. گورا دا نرمی پستی خوگی بستری نمرود دا پارا دا اللہ قہر و غضب شا. اور بلی لمبی اوس کروٹی دا خلیل اللہ دا پارا دا اللہ نعمت شو. کیوں جناب؟ قرآن جواب ورکی زکا چی ابراہیم خلیل اللہ سرا ہدایتو. اور ہدایت دمرلوی دولت دے چی چا سرئی آغلا دا اور لمبی ہم نعمت دے. دا دنیا غمونا کڑاونا سختی تکلیفونا مصیبتونا دا اللہ نعمت دے. ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین شاکرا لانعمہ اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم. اللہ دا خلیل دا پارا دا اور بل شوے دا اللہ نعمت دے. زکا چی ہداہو آغا سرا دولت دے ہدایت دے. اور مسلمانانو ہدایت اللہ دا اللہ دا رسول تابعدارے توئی، اطاعت گزارے توئی، دا اللہ دا قانون پاسدارے توئی. زکا خواہ سالک چگی وی اسلام اگر منظور نہیں. تاسو دا نعمت نے خبر نہیں قبل ہوئے، اصل نعمت خدا دے کر. اسلام اگر منظور نہیں، قرآن اگر دستور نہیں، پھر لعنت ایسی آزادی پہ یہ ملک یہ لشکر کچھ بھی نہیں. خدا اللہ دنا فرمانو دا پاری شے نہ دے. دستور بھی ہے، منشور بھی ہے، تنظیم بھی ہے، تعمیر بھی ہے. قرآن میں پنہا سب کچھ ہے، قرآن سے باہر کچھ بھی نہیں. ہر شے اللہ نعمت کی گی چی ہدایت وی. اور ہدایت دا پورا دین پورا تابعداری دا. اور دا پورا دین پورا بنیاد دا اللہ قرآن دے. نو زکاة دا قرآن دا اعلان دے. سورہ جاسیہ یا 10 نمبر آیت کی زما دا اللہ دا بیان دے. ہاذا او زما بندگانو داستاسو ودانی، داستاسو آبادی، داستاسو کامیابی او خادی، او ستاسو جوان پا نعمتونو مالا مال کی دو دا پارا تاسو لا دا ہدایت ضرورت دے. ہادا اگدا دے، ہادا دقی دے بھئی دقی دے. ہادا ہدن دا قرآن سر چشمہ دا ہدایت دا. قرآن یو نہ دے خواہ، قرآن یو نہ دے دو دی. یو دا مصحفی قرآن دے چیز ماستا مخ کی پروتوی. یو آغا عملی مجسم چلتا پھرتا قرآن دے. دا اللہ قرآن دے. ذات اقدس دا جناب نبی علیہ السلام دے. ہاذا قرآن کا ہدایت دے. صاحب قرآن ہادی دے. قرآن کا موعظہ دا نو صاحب قرآن واعظ دے. قرآن بیان دے نو صاحب قرآن بیان ان کے دے.
قرآن چې بلاغ دے، صاحب قرآن مبلغ دے، قرآن کریم رڼا دا نو خورونکې د رڼاګانو نبی آخر الزمان دے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے. او مسلمانانو معلومه شوا ہاں جی نور علماء کرام به بیانونه کوي، داسی تفصیلی بیان له وخت نه اوس بدرنګ سات له معلم پیغام راشي د اجل چې ټیم پوره دی. زکه خبري راټولوما دا مسله او دا خبر ستاسو په ذهن کې کینوما چې نعمت سره خوشحالی راځي او نعمت په هدایت سره نعمت کیږي، اور هدایت قرآن طویلی کیږي، صاحب قرآن طویلی کیږي. قرآن کریم کې انحصار د هدایت په دریو سیزونو کې شوی دی، یو بیت الله، دویم کتاب الله، اور دریم رسول الله صلی الله علیه وسلم. داغه وسایل دي، ذرایع دي، چینی دی د ہدایت د حاصلولو ذریعہ دی. او د اللہ بندگانو خصوصا مسلمانانو، یا ایها الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. دا د خیر پیغام دے، اتات یا زیدہ خطاب دے، یا ایها الذین آمنوا، یا ایها الذین آمنوا. قرآن ټول ډیر خوان کوي، خدا دوه ټکی ډیره مزه کوي. کله چې مؤمن وي یا رب یا رب ربنا، دې کې ډیر مٹھاس دی. اور کله چې الله دی مؤمن بنده ته وي یا ایها الذین آمنوا، دې کې ډیر الفت دی، سناشنا لذت دی. وي کله چې دا خطاب او زما منونکو وی پما ایمان لرونکو. او شیخ د ویسا رحمه الله بوي یا ایها الذین آمنوا، اللہ فرمائی اے زما خپلو مقربینو بندگانو، ما لرا منن کو، زما کتاب، زما دین، زما پیغمبر لرا منن کو، لا تقدمو بین یدی اللہ ورسولی. اللہ او د اللہ د رسول نہ مخ کی گئے، موڑاندے کی گئے، مخ کی دو کوشش مکوئے. یو طرف تا حکم دا اللہ دے، یو طرف تا سنت دا محمد الرسول اللہ دے، اور بلی غاڑی تا ستا د کلی رسم رواج دے، ستا خیال دے، ستا فکر دے، ستا سوچ دے، بلی غاڑی تا ستا خواہشات دی. بالکل نا بمصطفیٰ برسا. اللہ مو د تکبر نو ساتا دی، تا تکبر ویلی کیگی چی سکتا سر خبری کئی او تداغنا مخواڑے. خلق وی سور لوی کی عزت لگیا ایم دے ماتا دا سر گوری نا یہ تسو آئے تاسو پتا کوٹ کی متکبر آئے. ماشاءاللہ دا تکبر دے، واقعیتاً تکبر دے. بیا دا اللہ خبر استاوڑان دی کی گی تم مخواڑے بلی غاڑی تا گوری. دا سی مکہ وائے فاستمیعو لہو بمصطفیٰ برسا خویش را کہ دین ہم اوست اگر بہو نہ رسیدی تمام بولا حبی. او خلق مصطفیٰ طرف تا، محمد الرسول اللہ طرف تا خلق اللہ دعوت ورکے. زک دین ہم دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا تابدار نم دے. اگر بہو نہ رسیدی تمام بولا حبی، کو نہ رسیدی دے پلار دا محمد رسول اللہ روان نشوے. بیا دا دین دا ابو لہب کے دے شی، دا ابو بکر نشی کے دے. محمد رسول اللہ پلا بزی چی دا رسول اللہ فیصل وی تا سرخم تسلیم وی، جی جناب استا پا زبان وی، رسم پاتے، رواج پاتے، ہاں جی دا خلق و خیالات پاتے، خپل خواہشات پاتے، دا دنیا مفادات پاتے، نہ پاتی کی گی بعد اللہ قانون دا محمد رسول اللہ طریقے صلی اللہ علیہ وسلم. یا ایوہ الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ. گردی یا ایوہ الذین آمنوا خطاب کی اشارہ وشوا چی دا رستو راتلن کی خبرہ ستا دا خیر دا ستا دا فائدے دا، پدی کی ستا عزت دے، ستا سعادت دے، پدی کی ہدایت دے، پدی کی جنت دے، پدی کی دا اللہ قرب دے، دی کی ستا دا دارینو کامیابی دا خبرہ دا گٹی دا. لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ. دینا خوا دی خوا بیزت دی، دینا خوا دی خوا تاوانو ندی، دینا خوا دی خوا نقصانو ندی، دینا خوا دی خوا پریشانے دی، دی لاری غمونا دی دنیا دی خوشالونا زیاتی خوندوری دی. لا تقدمو
بین یدی اللہ ورسولہ، اللہ چی سوئی رسول اللہ چی کملار خین جی جناب زکا لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم۔ راغے بھئی راغے تاسو لا آغا عظیم الشان رسول ستاسو د نفسونونا دمر لوی صفاتو والا چی ستاسو پا تاوان، ستاسو پا نقصان، ستاسو پا خفگان خفکیگی اور ستاسو پا گٹا حریص دے۔ آغا پیغمبر چی تاسو لد خیر لاری خیما من شیئن یقربکم الى الجنت ویباعدکم من النار الا وقد امرتکم بها۔ گریش داسی نشتا چی تاسو جنت تا نزدی کئی، تاسو د جہنم نا لری کئی، مگر ما تاسو تستاسو دا ہر خیر خود نہ کڑی دا، دا شر ٹاکا نہ کڑی دا، ما در تو خود لی دی، ما داسی دین را رسول دے۔ ترکتکم علی ملت البیضاء لیلها کنہارها، التا ٹولی خبری دا خیر دی او دا ٹولو شرونو نا بچاو دے، نجات دے۔ آغا خبری چی ستاسو دا خیالاتو دی، ستاسو علاقائی رسمنا رواجات دی، ستاسو افکار و خواہشات دی، اگی کی خستاسو تاوان دے۔ نبی علیہ السلام دا پیغام، دا نبی علیہ السلام دا سبق، دا نبی علیہ السلام دا سنت اللہ را دا گٹی او دا خیر او دا عزت لارا دا۔ ولی عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم۔ مومنانو باندی واہ واہ مہربان دے، دیر مہربان دے، دیر دا خیر لاری خود باغ لارو چی صحابو تگو کوئی تا سوچ کے دا ابو بکر دا عمر دا عثمان دا علی دا معاویہ دا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین دا دغسیو چی سنگ انن منگ یادو نا سورہ جمعہ کلاو کا وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي وَإِذا چاہتے چپی رو جنی اغبوئی قاریانو صاحبانو ایر دی ان كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ دادا اصحاب محمد پبارکی اللہ فرمائی دا قرآن نمخ کی پا گمراہ سرگند گمراہ کی پراتو، قرآن نباد اطاعت دا صاحب قرآن نباد، پیغام اسلام نباد، لاڑ کمزیتا ان آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا۔ معیار حق گرزیدل، اعلام ہدایت گرزیدل، نخید رشد گرزیدل۔ اولئک هم المؤمنون حقا، اولئک هم المفلحون، اولئک هم الراشدون، اولئک حزب اللہ۔ دری خطابات و مخاطبین گرزی، کیا بڑی بات ہے۔ لا سنگا وہ خیر البشر، دری خیر البشر دے اطاعت برکاتو کنا، رسمونا رواجونا خیالونا سوچونا خواہشونا ارس پاتی اس بنا پاتی کی دا رسول اللہ تابیداری صلی اللہ علیہ وسلم۔ مصعب ابن عمیر دا رسول اللہ پلاس کی لاس ورکن تا تن جامیم تی پاتی شو، کور کی تی پاتی کر ارس پاتی اس نہ پاتی کی دا رسول اللہ تعالی صلی اللہ علیہ وسلم۔ ولی اگی پوشوی دی وہ خیر البشر فخر اولاد آدم بشیر و نذیر و فقیہ دو عالم، وہ لطف مکمل وہ خلق مجسم، بنی نوع انسان کا غم خوار و ہمدم، غنی و گدا کا وہ پیارا محمد، خدا کا محمد ہمارا محمد، محمد وہ گم گشتہ قوموں کا ہادی، جو عالم میں علم و عمل کا منادی، وہ پیغمبر عزم و خود اعتمادی، شریعت ہے جس کی بہت سیدھی سادی۔ گلکارے خو گلکارانو لگولی دی دا پیون کارے خو بدتیانو کڑی دی، شریعت ہے جس کی بہت سیدھی سادی، شرف صرف اسلام کو ہے یہ حاصل کہ جس کا نبی ہر صفت میں ہے کامل، نہ دنیا کا طالب نہ دنیا سے غافل، اولی الامر یعنی رحیم اور عادل، وہ مشفق جو غیروں کو اپنا بنا لے، وہ قائد جو بھولوں کو رستہ دکھا دے۔ دا مخ کی ٹکے دزڑ پا گنو بوا ہوئی او دزڑ واگی مالا راکا، وہ مشفق جو غیروں کو اپنا بنا لے، وہ قائد جو بھولوں کو رستہ دکھا دے، محبت کے یوں
जिसने दरिया बहाए, दिल उनका भी जीता जो सर लेने आए। लास पतुरा उमर را روان دی، هغه معاشره ډیره خراب ده، هغه عمر خپل ژوندې لور خخه کړې ده، دا عمر په سینه کې ګټه ده، هغه عمر د لا اله الا الله په جرم خپل خور په وینو رنگ کړې ده، هغه عمر د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د قتل په اراده را روان دی، لیکن محبت کے یوں جس نے دریا بہائے، دل ان کا بھی جیتا جو سر لینے آئے، یہ سخاوت کے کیا عظیم جوہر دکھائے کہ خود کھائے جو اور جواہر لٹائے، خوشی اپنی غیروں کے غم میں بھلا دی، دیا درد جس نے اسے بھی دعا دی۔ اگر معاشرہ بدل شوا دی قرآن او دا قرآن پا برکتا، قرآن او دا صاحب قرآن پا برکتا، قرآن او دا صاحب قرآن پا برکتا، معاشرہ بدل شوا، بالکل بدل شوا، ظلم پا عدل بدل شوا، دروغ پا رشتیاو بدل شولا، ہاں جی حرام پہ حلالو بدل شولا، آگا خود نہ تھے جو راہ پہ اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا، ساجیب نظر و ساجیب محنت و انقلاب پہ معاشرہ کے، اصلاح پہ معاشرہ کے، قرآنی تعلیمات و سربرازی، یا اسکول کی یا استاذ دا معشومانو نے سوال کئی بینن پہ معاشرہ کی ڈیری مسئلی دی، ڈیری برایانی دی، دی تمام برایانو مسئلو حل بسئی، علاج بسئی، اگر معصوم دا قرآن خوانی مور پہ غیق کی تربیت حاصل کرے دے، اوی سرجی میں جواب دینا چاہتا ہوں، اگر معصوم پاسی دا پرائمری اسکول معشوم دے، اور وہی دی معاشری دا تمام مسائل و علاج حجت الوداع پا خطبہ کی دے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حجت الوداع پا موقع باندے کم ناشنا خطبہ ویلی دا، ما آغا دخپلی ابین آوری دلی دا، ما تمور آغا ویلی دا، زما دا وڑو کے ذہن پا دی مطمئن شوے دے چی دا معاشری دا تمام برایان و علاج دا دی خطبی کی دا دی تعلیماتو کی موجود دے۔ لا تقدمو وہ سنت کو چھوڑ کر بدعات کو مت اپناؤ، سنت دا رسول اللہ پہ خودو سرا رسمنا رواجنا مخبل و لا تقدمو بین ید اللہ و رسولہ، اللہ دا رسول تعلیمات دا اللہ دا رسول تعلیمات و سبق دا دیر دا فائدی او دا خیر او دا بلائی او دا گٹھی دے دا خپل کے اپردول نا خپلو لیوازی نا پردولم دے، نبی علیہ السلام پلار روان دے، معاشرہ بولی نا خکی شابس اللہ روار کے نعم المجیح جا خپل خو خپلو پردیو گورا پردی قیدیان راغلی دی دا اللہ حبیب روان دے، یو جینے دا زنانہ دا نیمگڑی جامع دا، نیمگڑی جامع دا اللہ حبیب پریشان شا، زری خپل صادر مبارک دا اگو نا کوس کا اور صحابی لے ورکا چی دا دی زنانہ پا سر دا صادر واچوئے، صحابہ پر اپیدو شول پا یریدو شول، اے دا اللہ محبوب من بستاسو صادر ستاسو د دشمن د خور په سر بسنګ واچو دا کافر ده، نبی علیہ السلام فرمایل کا د دشمن خور دا نو خور خدا کنه د خور خو عزتي معاشره څنګه بنه سميږي چې د دشمن د خور پکې عزت ده، د زناورو پکې حق ده، انسانان پریدا د غلامانو پکې لوی حق ده، هغه معاشره به ولې نه سميږي؟ راځي به راځي مشران علماء کرام رال نن یو ملمر اغله ده ملمستیا غواړي د تھاکوټ د پښتنو نه سو کولی شي چلته قربانونه ملمه په خله ملمستیا نه د غوښتي خو نه نی غواړي، یا پښتون چې په ملمستیا کې مشهور دی کولی شي وای څوک طالبان نه مولیان هم نه دا غیور پښتانه امیان ملمستیا کولی شي، دی خبره باندې پوه شوي چې اصلاح د معاشري د قرآن او د صاحب قرآن په تابعدارۍ کې ده، نن درنه غوښته د ملمستیا کوم، عزم وکړئ یا الله دا سوره زندگی چې تیره شوه موږ معاف کا، آینده ژوند د محمد رسول الله په تابعدارۍ کې را نصیب کا، څوک چې کولی شي لاس پورته کوي، اللهم اشهد اللهم اشهد اللهم اشهد، یا الله زما دا وصیفه یا عهد نصیب کې دا لاسونه د جهنم د اور وساتي، بے وادی نہ کی، غم خادی، لین دین، معاملات معمولات، اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا ٹول پہ اطاعت د محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم،